خان اخه ته پتا چې ته وو برو کې ډیر وخت نه ګرځې ته صحیح خبره نو تا د دمګیر باره کې څه یې او دا تا څنګه لیدل او دا کوم قسمه ځناور دی دا غړ ځناور دی پوه شو دی لاندې شپاله کې هغه کیندې باړه باغ کیندې پوه شي او دی راکه کیندې راکیندې پوه شي شپاله راکه دا راکه ټوله پوه شي او دته چې ډیر دی کنه نو دا منتظر دی باندې په باندې کسي کنه ځوته یې کنه چې دا ټول و دته یې و او سلان دی پوه شي او بس غړ شې پوه شي ځناور کې غټه اه وړل ماړل تا اره واغان او خره او کچر ماتین دته خر مات کړه او دې کیندې دی باندې کې څنګه لیدل زنګ دې سپاره کې لیدل پوه شي دوه دانیم دې دی او شپاو دا مای دوه مورا سره بل دا چې غره ځل په پکې ته چمرا وړي نه تا چې لیدل پاتی خانه دغه شکل لیو سره غټو وړوکې لکه خلکو ته وایي چې ته شی دا غټ شی کنه دا سړي ځنې سړي دا پړانګ دی ځنې سړي دی دا غټ هغه دا بیر قسم نامه بیا زموږ دا نامه پکې دا دنګیر دی پوه شي دا دی لکه خلک یې او لیو نه غټه لیو نه غټه پوه شي دغه بغیر نه غټه اگر سر نه یوته کوک سر نه شکو ګرځي یو ها او نه غټه پوه شي او نو ته متاذیره بره زوی چې نه غله کوي عادي ها چې زنګ مخ پر سر ګوري د بر ور دته چې نه غله کوي نه او ته لکه درته وبې مې خیره ها ها نو ته شپه و بره راس ها ها او دې زړه راغلی یو ٹھیک ٹھیک ها خیره شته ډیره مهرباني مهرباني